حق غواړي حقوق غواړي ژوند شریعت غواړي دانیال گیو کینولو کمپاین پر دوام په دولسمه ناحیه کې دانیال گیو کینولو چاري پیل شوه. د دولسمه ناحیه په کچه دانیال گیو کینولو کمپاین د زرغونتیا ریاست د رئیس مولوی عبدالوکیل متوکل، د دولسمه ناحیه د رئیس احسان الله جواد او د سیمې د یو شمیر اوسیدونکو په ګډون د سلګونو نیال گیو په کینولو سره پیل شوه. د نیال گیو کینولو موسم ښه فرصت دی څو ښاریان د ښار په زرغونتیا کې برخه واخلي. د نیال گیو کینول په طبیعت کې د پانګې په معنا ده چې هیڅ وخت زیان نه لري. راځئ ټول د نیالګیو کینولو په موسم کې د ژوند د بقا لپاره یو یو نیالګی کینوو.